سپاس از شما که تا حال با ما هستید. در بخش دوم هم خلاصه فیلمی را برایتان نشر می کنیم که از سوی بنیاد شفافیت ساخته شده و محتوایش هم پیوستگی مردم بر ضد فساد و مفسدین است. هدف ما آگاهی دهی کسان است که در برابر فساد و مفسدین هنوز هم سکوت کردند. در لابلای خلاصه این فیلم نظریات متخصصین فیلم، مردم و اداره مبارزه با فساد اداری هم جا داده شده است. کاکا سلام علیکم، ته چیرته؟ اوس درته ما تلیفون کوم، زه د ولسوالۍ زندان ته روان یم. ما ویل که ته د بابا لیدو ته ځې چې دواړه یو ځای لاړ شو. نه نه، ته ورشه، زه اوس بل چیرته روان یم. په ادارو کې څوک د چا سره یوه خبره هم بې پیسو نه کوي او په اندېښنو پسې لاس ته نه درځي. زه به درته څه لاره چاره وګورم. د دوه لکه افغانیو خبره د پیسې راوړه او نیکه دې بوځه. څه څه تا څه وی؟ دولا کا وانه ولی لکه خو مې چاکور نه دی وران کړی چې تاوانې ورکړي. نه حق نه ول شوی دی، یوه ورځ به خبره سپینې شي او خوشې به شي. ته د دې لوبو سره ناشنا یې، که دا خبره بل ځای ته لاړه نو قسم په خدای چې د نیکه خوشې کېدل دې خلاصه کړې چې لیدل به یې درته ګران. فکر مه کوه معلم صاحب، داسې ښوونځی به درته جوړ کړم چې دعاګانې به راته کوي او ستاسو د کلي کلینیک هم ما جوړ کړی. رئیس صاحب، دا چې دا ښوونځی ستاسې د شرکت لخوا جوړېږي زراړه چې دا به ډېر ښه جوړ شي. سلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. په دې کلي کې یو خود غرض کس دی چې په خوای د کلینیک په کارونو کې خنډونه جوړ کړي وو، اوس بیا راته نېغ نېغ کېږي او راز راز پلمې جوړوي. غواړي چې په دې کلي کې ښوونځی جوړ نه شي. نه پوهېږم چې دې سره څه وکړم. ته هېڅ فکر مه کوه، کلي ته لاړ شه او د ښوونځي کار شروع کړه. د کلي امنیت زما مسؤلیت دی. زه به وګورم هغه کس چې تا ته څه ډول مشکل جوړوي. مننه صاحب، کور دې ودان، کور دې ودان. خو دغه زما د بهانه ونې دې ته څه ضرورت و؟ بل شی نشته، لکه ګوړه ده د خولې خوند به نه شي. اراده فلم یو داسې فلم دی چې د اداري فساد سره مبارزې لپاره جوړ شوی دی. که چېرته تاسو د دې داستان محتوا غواړئ نو په دې کې داسې یو ځوان ښودل کېږي چې هغه د اداري فساد نه په تنګ راځي او خپله شخصي ستونزه ورته ډېره جوړېږي د فساد په وجه او نورو کلیوالو ته هم ډېر مشکلات دي. نو هغه هوډ کوي چې باید د دې په خلاف مبارزه وکړي او همدا ده چې د دې مبارزې لپاره دا خلک یووالي ته رابولي او خلک راپورته کوي او بالاخره دوی څارونکي ډله جوړوي او د رسنیو سره هم دوی اړیکې نیسي تر څو د هغې لارې دوی وکولی شي چې هغه کسان چې رشوت اخلي او اداري فساد کې ښکېل دي هغه افشا کړي. یعنی بخشش بسیار خوب است که مردم متوجه می شدن که اینجا ولسوال یا والی یا این کسایی را شما تنها به گپ از یا اکتفا نکنین، خودتان در عمل بیاین ببینین که یک کمپانی یا یک شرکتی که مکتب، کلینیک یا یک بخش دیگی را جور میکنن تا چه اندازه دقیق است، با کیفیت است، از کیفیت مواد گرفته تا تامین. ببینین ای که اگر در صحبت شوه یا مطلوب نوشته کنن یک توصیر خدا، ولی نشان دهنده از اینکه کیفیت، بله کیفیت یک مواد چه رقم سنجش میکنه. بسیار با اشکال بسیار ابتداییش که ببینن تاریخ چی ده، ببینن میبینن مثلا سمنت نرم باید باشه. چه ده این خوندره جوڑاوال و کار ده و شرکت پلاس کده او حکمت در تا مالی امکانات برابر کردی ده طول نموه مداده او پا ده خبره باید بوشو چه ده خوندره استاسو پا وقتونو ملن شوه ده او ستاسو په خواه با جوڑیگی. مونگ طول دا حق لرو چه دی خونزی ده کار ساره نوکو او پری نگدو چه بیکارا او بیکیفیت مواد پک استعمال شی. رو رستا طول خبر سعی دی نو دا کیفیت پکی چشه شو پاتی شو دا سیل خبره. مونگ بار رو رزازو دل تا با سیل کو اصل و بدل مواد پک پل ازان خی کلا چه بیستر گیو لگیگی نو آرس و در تا روخانه شی وز با او گورو چه اصیل دیو که بدل. خخته خو مولی ده، خو خخته که فرق نشته. راځئ چې اوس سمیټ او تیګه وګورو.
سمیت خوب سیدی مارکا خلری تیگم سیدا دغردا نسین ندا مواد وټول ولیدل زمنګ اندېخنه را فشوا اوس باید کار شروع شي دی رئیس خطرو سفر یو کارم سم نه کړی فهر پروژه کې به دویم او دریم درجه مواد کارول خود نه پویګم چې دلته ولې اصلي مواد را وړي د خوانځي خبره مخه سره شریک کړه مننه تا توجه زنورم فزان باور وکړه توکل په خدای ګوره وخت کې خو زه ویل چې کار ډیر خراب باندې خو زه وایم چې کوټې پکې کم جوړ نه کی کوټې نقشه خاصه وززم وکور که سلام وایا رئیس باید موږ پټول شان او خانی کی تر سوچ موږ رسمي اسره د دل نه وي ته دیوالونو چې تول موږ ته اهمیت نه لري جمال جان د څه کتابي خبرې موږ ته چانم نه دی اوریدلی تر سوچ رئیس موږ ته اصلي نقشه نه خودلی نو تر هغه وخت پورې دا کار نه منو زه به ستا پیغام رئیس صاحب ته ورسوم زه پوه شوم چې ته د زه خبره هغې ته په خوله نشي کولی زه بیا ترې واخلم خو زموږ دا کار مه بندوه تا چې په کومه تله تللی یم زه هغه نه یم زما پېژندلو کې تېروته یې که رئیس زه قانع نه کړم او یا دا خبره وشاربله نو بیا یې په سارنوالۍ کې د نندریو انتظار وکړه بحث رئیس افغان فلم ساخت یه فلم که البته یک اقدام است بر ضد فساد عجبی شما در مورد چی است؟ اقدام بسیار نیک است ساختن یه فلم خصوصا برای افغانستان که جامعه بی‌سواد ما بسیار زیاد است یعنی قشر بسیار بزرگ افغانستان از برکت خواندن و نوشتن بی‌بهره هستند و ساختن فلم در موضوعات مختلف ای خود با حساب فساد و فساد اداری و رشوه خوری و یاستن کرپشن است در هر ساحه ضرورت داریم به همین تو فیلم ها رئیس عبد اقتصاد اون پا کارونو که ناغیری نده کردی طول مشکل ده دید خوانه مونتا پیدا شوی دیدوان چه کم نقشه اختلا ده همه اغا نقشه ده تاس بگوری داغی سره هیچ فرق نلری و ده باید پا دی خبر و بنده پویشی چه ده دفترون اسناد سوکل و تنوری بلکه په دفترونو کې خوندې ساتي وګوره خې وګوره آیا دا هماغه نقشه نه ده چې له مخې موږ د خوندې ودانۍ جوړو بلې دا هماغه نقشه ده که دا مهرباني د کار په شروع کې کړې وای نو خبره به تر دې ځای نه رسېده ما خو تا نقشه غوښتې وه کوم بل څه خو مې در نه وغوښتې دا اسناد اصلا د ډونر دخوا د اقتصاد وزارت ته ورکول کېږي د نظارت دنده وظیفه اصلا هغوی پورې اړه لري موږ پورې اړه نه لري زهیل لرم چې رئیس باغ اسناد د ځان سره راوړې ما سره هم نقشه شته تاسو دغه نقشه دې نقشې سره وګورئ دې کې څه فرق دی دې کې څه فرق تاسو وګورئ رئیس څنګه نقشه او د اقتصاد او اقتصاد په نقشه کې یو ټکی فرق هم رانغی ما دا هر څه ډېر مهارت سره ترسره کړی د اقتصاد د رئیس سره هغه نقشه وه کومه چې ما بدله کړې وه خلک وایي چې رئیس د اقتصاد ډېر یو صادق سړی دی نو شپه ته هم نه خوري او بیا زموږ په ټاکې خاوره څنګه واړولي ستا خبره صحیح ده باشي صاحب رئیس د اقتصاد صادق سړی دی خو دا کار ما په ډېرو لږو پیسو د هغې په یو مامور باندې ترسره کړو دا اما پوهاوی چې موږ ورکو دا هدف هم یعنی ټارګټ هم هغه خلک نه دي چې خپل فاسد دي ځکه هغوی خو فاسد دي هغوی ته که تاسو ښه ووایئ که بد ووایئ هغوی خپل کار کوي زمونږ اصلي نښه عام خلک دي چې موږ کولی شو عام خلکو که عامه پوهاوی دومره لوړه سطح ته ویشو او د دغه پدیدې سره د مبارزې دپاره دوی دوره تیار کړو چې دوی وکولی شي هغه خلک مجبور کړي یعنې د خلکو زور وکولی شي یو تغییر راولي که د خلکو پورته کول وتوانېدم نو انشاءالله د ډېرو ناخوالو مخه به ونیسم
ما فکر میکنم این فیلم اگر به صورت درست نمایش داده شود و نمایشات زی و سی و گسترده باشه میتونه در مورد آگاهی دادن به عامه مردم مفید و مؤثر ثابت شود. یعنی یک فیلم مفید و مؤثر است و حتی ما از لازم مسلکی از لازم کاری که داریم از لازم وظیفه که داریم نمایش از این فیلم بسیار مفید میدانیم. رئیس تاثیرات فیلم محسوس است، اما چی فکر میکنین تاثیرات فیلمی که ساخته شده بر کسایی که آغشته به فساد هستند چقدر مؤثر خواهد بود؟ برای مفسد یک راز، فیلم ها انتباهی هستند، ممکن است که به شکل یکی از جنبه های تفریحی اجتماعی خود این فیلم رو ببینند، ولی او آدمی که در این آغشته شد، در این را افتید و فساد هم مثل اعتیاد است، اعتیاد بسیار خطرناک که از او پرهیز کردن بسیار مشکل است. ده حسی و پاسبونه دواندار شد. جمال دا ثابت اکتش تخلق یو والی بدون را وستیشی موزکی د کلیوالو او اتم معلم سیب ناتر هم تر لازم. مکتب خو جور شو خواغه وقت چه د شرکت رئیس به زندان کیو او دا هم سباون د جمیلی و جمال زوی وسنو د هماغ مکتب زده کون که جمال وس هم خپل مبارزو ته دوام ورکوي او د هغې په شان سلهاو کسان دي چې دا مبارزه پر مخ وړي. اوس نو مفسدین د دې خلکو نه ډارېږي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې له خپل ایمان او وجدان نه ولاړ شو او د فساد سره په مبارزه کې کلک دریځ ولرو. حالا هم لحظات اخیر برنامه است. اگر سوژه برای برنامه شهر دارید با 077-77-23-881 تماس بگیرید. همچنان می توانید روی سکرین تلویزیونتون هم مشاهده کنید و انشاءالله در برنامه های آینده با آن جا خواهیم داد. خداحافظ.